د افغانستان لپاره د چین د بهرنیو چارو وزارت ځانګړی استازی وایي چې نړیواله ټولنه باید په افغانستان کې د لوږې، بېوزلي او ترهګرۍ پر وړاندې مبارزه کې جدي واوسي. بل خوا بیا پر غربي هیوادونه او امریکا نیوکه د دې کوي چې وایي د نړیوالې ټولنې پام یې په افغانستان کې د وروستي بدلونونو په وړاندې بلې خوا ته اړولی. وایي چې باید په دې برخه کې نړیواله ټولنه جدي اقدامات ولري او د افغانستان په بیا جوړونه کې باید دوی مهم رول ولري. د نن شپې باس مو پر همدې موضوع ده. په سلامونو مو هرکلی کوم. زه روحلالیزی یم او تاسو ته تاوده بحثونه وړاندې کوم. په پروګرام کې راسره درې تنه قدرمن میلمانه دي، هر یو سیاسي او نظامي شنونکی، ښاغلی سید عبدالله صادق، او راسره بل میلمه د پوهنتون استاد او د نړیوالو چارو شنونکی، ښاغلی ډاکټر عبیدالله برهانی. بل میلمه راسره د نړیوالو چارو شنونکی استاد د پوهنتون، ښاغلی ډاکټر احسان نظري ستانکزی. د تاسو ښه راغلاست، وایم خیر الاس پروګرام ته. برهانی صاحب، تاسو له نړیوالې ټولنې څخه د چین د ځانګړي استازي غوښتنه څنګه ارزوئ؟ د چین د خاص استازي خبرې کول په د اوسني وخت او شرایطو کې سړی ویلی شي چې چین یوازینی هیواد دی په ګاونډیو کې چې علی الاقل د نورو په پرتله باندې یو واضح او صریح موقف لري، او هغه دا دی چې د افغانستان په کورنۍ مسایلو کې ځان دخیل ځان نه بولي، اما د دوی خپل اهداف او کومه چې د اقتصادي زیرمو ته لاس رسی دی یا د منځني ختیځ د مرکزی آسیا او د نورو هیوادونو سره دا د اقتصادي لارو پلی کېدلو په هکله باندې خپل پروګرامونه مخ په وړاندې بوزي، اما د افغانستان په ډیرو مسایلو کې داسې ځان دخیل نه بولي. او دا چې کوم آواز د په دې وروستۍ کې ځانګړی د چین دغه خبرې کوي، نو دا په دې معنا ده چې چینایان په افغانستان کې د یو پراخې او د اوږدې مودې د امنیت او د استقرار غوښتونکي دي، چې د څو ډاکټر صاحب هدف لټونکي چې دوی دي، یوازې دا نه چې د افغانانو لپاره په کې فایده ده یا دوی په نړیواله ټولنه باندې غږ کوي، بلکې د دوی شاته د دوی خپل هم اهداف دي باید چې ترلاسه کړي. کومه غوښتنه چې له نړیوالې ټولنې څخه د چین ځانګړی استازی یا په عموم کې چین لري، چینایان څومره په حق دي په دې برخه کې؟ نو خبره د چینایانو به کېدای شي تر ډیره پورې په حقه اوسیږي یا د نورو هیوادونو هم اوسیږي، اما اصل موضوع دا ده چې دوه شیان ډیر مهم دي چې د افغانستان کې په اوسنۍ حالاتو کې د اوسنۍ بندوبست حالات د یو سیاسي کړکیچ لپاره د حل لاره پیدا کول پکار دي، یو او د نړیوال ټولنو هغه اخلاقی وجیبه چې په انساني لحاظ باندې او د غوران ویجاړ افغانستان کې باید ادا کړي، او بیا د خپل د دوحی د تړون وروسته باید ټول ملاتړلی وای چې دغلته په انساني لحاظ باندې دغه ناورین ته پای ټکی ایښی و. دلته نړیواله ټولنه هم نغړی کړې ده، او هغه واجبه هغه اخلاقی واجبه چې دوی باندې لازم او هغه نه تنده تر سره کړی ده. په عین وخت کې هغه تخطیانې چې د دواړو طرفونو که نړیواله ټولنه ده او حتی که امریکا او متحده ایالات دي او که د افغانستان اوسنی حاکم نظام دی، چې دغه بندونه د اتفاقیې ټول دغه شوي وای تقریبا تنفیذ شوی وای تطبیق شوی ونه کیدلی شي، چې د انساني مساعداتو د لړۍ یو چټکتیا موندلې وای. اما اوسنۍ وختو کې که یا چین آواز کوي یا نور آوازونه کوي، دا آوازونه تر ډیره په حده پورې په حق دي، اما د اساسي موضوع په هکله باندې هغه دا دی چې ولې ونه شو کولی چې موږ په داخل کې یو صحیح اصلاحات رامنځته کړو، او ولې ونه شو کولی چې نړیواله ټولنه په یو صحیح سالم لوره باندې سوق شي چې تعامل لاره خپله کړي. نړیوالې ټولنې د افغانستان د لوږې او د فقر پر وړاندې کوم څه باید کړي وای چې هغه یې نه ده ترسره کړي؟
نړیواله ټولنه چې کوم التزامات په د دوحی د غونډې په اګریمنت کې کړلی وو هغه پیمانه باندې نه دي ترسره شوي او په عین وخت کې د نړیواله ټولنې همیشه دپاره ضد او د نقیز دغسې څه ویناوې یا څرګندونې کېږي چې هغه د اوسني افغانستان یا د حالاتو د بشپړ ځمکني حقایقو سره چند داسې سمون نه خوري. که چیرته رښتیا هم د نړیواله ټولنه بشپړه خپله وجیبه ادا کولی نو دا د انساني لړۍ سره څنګ کې چې باید دوی د افغانانو سره دا په ډیره چټکتیا او په پراخه پیمانه باندې چې دوی څومره وعدې کړې وي هماغسې کړې وي او هغه اقتصادي ډاکټر صاحب د دوی ژمنې څه شي وي چې هغه یې نه دي ترسره کړې؟ دوی کومه ژمنه کړې وه په دغه برخه کې؟ دوی ژمنه کړې وه چې د افغانستان بیا رغونه، د افغانستان د اقتصادي مسایلو په اړوند باندې، بانکي سیستم او دغه نور مسایلو، حتی د وسنی حاکم نظام د ډیرو طرفونو د تور لیستونو دوی نمونه لیستل وو، همدارنګه افغانستان له خوا نه ډاډ ورکولو چې باید دغسې د هغه ډلې ټپلې چې د نورې نړۍ لپاره د ګواښ دغه کېږي هغه باید د افغانستان ونشي. دغه هغه څه وو چې نړیواله ټولنه لا تر اوسه پورې په یو واضح تعریف سره د وسنی حاکم نظام سره ناسته نه ده. نه حاکم نظام ویشو کولی چې اصلاحات رامنځته کړي او یا نړیوالو ته ډاډ ورکړي. دا هغه څه دي چې باید ټول د دوحی مراجعه وکړي. ستانکزای صاحب، د چین نیوکه دا ده چې غربي هیوادونه او امریکا د نړیوالې ټولنې پام د افغانستان له بدلونونو څخه بلې خواته اړولی، څومره پر ځای ده دغه نیوکه؟ زما په اند باندې لومړی خو تاسو ته او درنو اورېدونکو میلمنو ته او همدار ډول ټولو هیوادوالو ته خپل سلامونه او نیک هیلې وړاندې کوم. په دې برخه کې خو باید پوهید چې افغانستان فعلا د جیوپولیټیکي لوبو په مرکز او میدان باندې بدل سوی ده. هر څوک غواړي چې افغانستان په خپل لور باندې کش کړي. زما په اند باندې چینایان وروسته له دې نه چې امریکایان له دې جینه له افغانستانه وتلي تر اوسه پورې زیات هڅې کوي چې په دې سیمه کې ځان فعال مایشا وګڼي. په دې سیمه کې یعنی هر څه چې چین وایي هماسې باید وسي. او بل دا ده چې دلته اتحادونه او ائتلافونه هم جوړ سوي دي. کله چې موږ د چین نوم یادوو نو چین یوازې نه ده، لکه چې متل ده وایي چې چېرته ګیدړ وي نو لکۍ به یې یاد نه باسي، ځکه په لکۍ باندې ټوله دنیا غولوي. کله چې د چین نوم یادوو دلته موږ نشو کولی چې له پاکستان نه انکار وکړو، ځکه چې پاکستان اوس دا وایي چې موږ د چین په همکارۍ، د ایران په همکارۍ او د روسانو په همکارۍ باندې په افغانستان کې دوه اعمال ترسره کړي دي. لومړی دا ده چې طالبان موږ منځوي کړي دي او د طالبانو حکومت هیڅ چا نه ده پېژندلی په رسمیت، او د نړیوالې ټولنې په تېره بیا د لویدیځ لپاره افغانستان نور نو لومړیتوب حق نه لري، او دا موږ د خپلو سیمه ایزو انډیوالانو په مرسته باندې دا کار کړی. د افغانستان دریځ او سیاست چې واضح څو ځله ویلي هغه دا ده چې موږ نه د چا طرف یو نه د چا مخالف یو. موږ د افغانستان د ملي ارزښتونو، د افغانستان د ګټو په بنا باندې مخته ځو. سیاست هم اقتصاد محور ده، لار چا سره غواړو چې روابط ولرو، هیڅ وخت د چا تر تاثیر لاندې نه یو. په دې کې یو واقعیت شته، ځکه تر اوسه پورې طالبانو په داسې حال تعلیق کې دي، دوی د دغه ائتلافونو او اتحادونو سره په بشپړه توګه نه ده اوښتی، یا دې خواته یا بلې خواته تر یوې اندازې. ولیکن له بلې خوا نه دغه د دوی نارسمیت پېژندل دا د دوی لپاره ډېر لوی هغه په اصطلاح په لوبه کې سړی هر چی له لاسه ورکوي هغه د دوی دغه ضعف او دغه دلته بیا انتقاد د چین دا ده چې وروستي بدلونونو ته ولې د نړیوالې ټولنې پام نشته. دلته وایي غرب او امریکا غواړي چې د نړیوالې ټولنې پام بلې خواته واړي. له وروستي بدلونونو څخه په دغه دریو کلو کې چې هغه په نړیواله کچه مثبت د څه شي دي چې باید یاد سي؟
زما پان باندې دلته په افغانستان کې موږ دا په اصطلاح بارومتر دی موږ په لاس کې ده موږ پوهیږو چې دا درې کلونو کې کوم هیواد افغانستان سره اقتصادي مرسته کړې ده، بشري مرستې کړې دي، او چین چې دی خپله ټوله دنیا ته وایي چې راسې مرستې وکړي. دوی تر اوسه پورې $15 میلیونه افغانستان ته مرسته نه ده کړې، په داسې حال کې چې اروپایي هیوادونو او نورو لویدیځو هیوادونو د جاپان او استرالیا په ګډون په $1.2 میلیارد افغانستان تا هم د بشری حقوقو په برخه کې هم اقتصادي مرستې کړې دي. نو په دې برخه کې چینایان غواړي چې هر څه ترلاسه کړي او هېڅ شی له لاسه ورنه کړي. زما په اند باندې دلته په افغانانو باندې دا مهمه ده چې د دغې لوبې په اصطلاح د دې هغه سټیج معلوم کړي چې دا څوک څرخیي چوک کوم خواته افغانستان له ځان سره بیایي. څه چې ویل سوي مثلا د موجوده واکمنی دریز دوی بیا وای چې مونږ د مذاکراتو په لړ کې چې کلم په دوحه کې په میاشتو باندې مذاکرات درلودل، هر هیواد مو پیژند نقطه د ضعف دی دوی څه ده، نقطه د قوت دی دوی څه ده، څنګه باید مخته ولاړ سو، او هر څوک چې دلته راځي مثلا د چین د دیوالي کېدو موضوع چې تاسو مطرح کړل یا په وار وار مطرح کیږي چې پاکستان له کوم سرنوشت سره مخامخ شو یا ځینې نور هیوادونه چین ور نږدې شوي، اسلامي امارت وایي چې من کله چې د دوی سره کومه پروژه یا کوم قرارداد کوو شرایط زمونږ په دوی باندې نه دي، دوی په مونږ باندې. نو دغه مسایل ته مونږ متوجه یو چې نه باید څوک مونږ استفاده کړي. دا خو درست یو د مستقیم سه مستقیم یو سره یو موضوع یو خواته کش کوي، یو دا سه غیر مستقیم. په غیر مستقیم په ډول کې وګورو افغانستان په حیث یو منفعل حالت لري، یعنی دوی هیڅ ډول غږ په دې سیمه کې نه لري، غربیان نه له افغانستان نه لیرې ساتل شوي دي، په داسې حال کې چې دوی اوس ګوري په افغانستان کې پاکستان مستقیما حمله وکړي، بمباری وکړي، د موږ خلک یې ووژل، ولیکن چین یو عمل هم غږ هم خپل پورته نه کړ. که بیا انتقاد دا اوسي چې که چین غږ نه ده کړی نړیوالې ټولنې ولې غږ ونه کړو؟ دلته خو نړیوال قوانین وجود لري چې یو څوک په کوم قانون کولی شي په بل هیواد باندې په دغه ډول تیری وکړي. وزګوري د نړیوالو لاس خو تړل شوی ده، ځکه چې هغه شرایط چې هغه دوی غواړي او د افغانستان ولس یې غواړي هغه هغو ته نه ورکول کېږي. او بل دا داسې ده، د ترامپ په رارسېدو سره چین او پاکستان ډېر په تشویش کې ده، ځکه چین حتی مبارکي مو ور نه کړه ترامپ ته، ځکه چې د ترامپ خو لومړنۍ پالیسي دا ده چې موږ به په چین باندې تعرفې زیاتوو، خپله ګټه به دوی نه کوو. او د پاکستان په باب باندې خو د امریکایانو دریز معلوم ده، د دوی د ترامپ د دفاع وزیر چې ټاکل شوی ده اوس، او همدا ډول د خارجه چارو وزیر یې، د امنیتي سلاحکار یې، او همدا ډول سی آی ای رئیسان، دغو ټولو د پاکستان پر ضد باندې دوی مبارزې کړې دي، حتی په کانګرس د امریکا کې او د امریکا په سنا کې دوی د پاکستان له دومخیز پالیسیونه دوی شکایتونه کړي دي. حتی که تاسو یاد وید ترامپ په وروستیو وختونو کې د هغه وړیا پیسې چې پاکستان د دې لپاره چې افغانان به یې وزل د هغو د وینو په سر به دوی پیسې اخیستلې، هغه آخرین قسط $300 میلیونه و، هغه پات و، هغه ترامپ ورنه کړ، وایي دا هیڅ حق نه لري پاکستان ته، ځکه دوی دروغ وایي، موږ نه پیسې هم اخلي، موږ ته کار هم نه کوي. نو دوی اوس اسلام آباد کې او چین کې داسې یو نوی تشویش را پیدا شوی چې دوی په څه ډول وکړی شي چې د امریکانو لمن بیخي له دې سیمې نه لرې اوسي. بېرته را ګرځو تاسو ته. بدلونونه صادق صاحب څه دي چې هغه باید نن نړیواله ټولنه ومني په افغانستان کې چې په دغه تیرو دریو کلو کې رامنځته شوي چې نړی باید قانې سي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمن علیزی صاحب تاسو ته په باس کې ډیرو درنو قدرمنو میلمانو ته او د شمشاد ټلویزیون لیدونکو اوریدونکو ته سلام. وعلیکم السلام. یقینا که هر غږ کیږي، هر آواز کیږي، د هر ځای نه کیږي، د امریکان څخه کیږي چې دلته تروریزم دی، بانه وه، توتیه وه، دسیسه وه، که د روسانو ګرمو اوبو ته د رسېدلو لپاره کومې بانې ولټولې او زمونږ په خاوره باندې تیر شلو، تیری وکړه، که همداسې چین وزغک کوي چې دلته مثلا باید نړیوال یو لاس شي، د افغانستان خلک ځورېدلي دي، کړېدلي دي، دا وطن جنگ لیدلی دی، دا ځپل شوی دی، دا دوی خپله نه دی ځپلی، دا زمونږ وسلې وي، زمونږ مثلا قوتونه وو،
ټانکونه او توپونه د بمونو مور و هغه په دې ملت باندې ووریدله. دلته ولګه راله، دلته تنده راله، دلته مرض راغی، دلته فقر او تنګدستي راله، دلته له وطن څخه خلک مجبور شو چې فرار وکړي. دا د سیلابونو په وجه فرار نه دی کړی، د زلزلو په وجه فرار نه دی کړی، د خشکسالۍ او د قحطۍ په وجه فرار نه دی کړی. دا ستاسې دغه مظالمو په وجه باندې فرار کړی دی چې زما یو لوی ګاونډی په شمال کې په ما باندې تیری وکړ. هغه چا چې موږ یې په لومړني ځل لپاره د امان الله خان په وخت کې زموږ هیواد په رسمیت وپیژنده او زموږ سره دوستانه اړیکې پیل کړلې، هغه هیواد چې په کلونو کلونو باندې د افغانستان د دې دپاره چې مثلا کمونیزم وځپل شي، د کمونیزم د ځپلو لپاره بهترین سنګر افغانستانو، بهترین خلک، متقی، پرهیزګار، په دین مین، په وطن مین خلک افغانانو د دنیا سو استفاده وکړه. دا سو استفاده کوونکي هیوادونه دي. د دوی هر غږ د شاته یوه پلمه پرته ده، یوه دسیسه پرته ده. قضاوت وسی څومره درست غږ د افغانستان د پاره چې باید نړیواله ټولنه د افغانانو د فقر، د لوږی او د ترهګرۍ پر وړاندې په مبارزه کې جدي وي. د غرب په وړاندې، د روس په وړاندې، د هغه قوتونو په وړاندې چې افغانستان کې دسیسي جوړې کړې دي، حملې کړې دي، توتیه کړی دي او په مختلفو نومونو باندې غوښتلي دي چې افغانستان دوی ته افغانستان نه ښکاري، دوی ته خاوره نه ښکاري، دوی ته یو جغرافیه نه ښکاري. افغانستان د چین او بخی د روس او د امریکا او د غربیانو په نزد باندې دا یو سنگر دی، دا بالایسار دی. غواړي دا بالایسار څنګه قبضه کړي. تاسو ولیدل چې روسانو هم دغه شانتي لشکرکشي وکړله، او تاسو ولیدل چې ناټو په سر کې امریکا هم د دې دپاره لشکرکشي وکړله. اوس چې چینایانو دا خبره درک کړله چې دغه ټولې جګړې که د امریکایانو وي، که د ناټو وي، که د غربیانو وي، زموږ د اقتصاد د ځپلو دپاره، زموږ نه مطلب د چین د اقتصاد د ځپلو دپاره، چې دغه کومه لویه لار، کومه لویه چاره چې د چین په اختیار کې ده. د چین دا غږ ډیر مناسب وخت کې دی، ډیر صحیح غږ دی، لوی زبر ځواک دی. ډیر خوشحاله یو چې د چین په شان لوی قدرت او زبر ځواک، اقتصادي قدرت زموږ په څنګ کې دی. موږ هم ورته احتیاج لرو، دی هم موږ ته احتیاج لري. موږ د هغې د تولیداتو ته احتیاج لرو، اشیاو ته احتیاج لرو چې دلته باید د هغې نه استفاده وشي او د هغې یو مارکیټ وګرځي. او د هغې احتیاج زموږ دپاره دا دی چې د دې لارې، د واخان د لارې، د افغانستان د لارې، که هغه لاره چې یو وخت به د بهر لار وه، هغه لار چې یو وخت د هوا لار وه، هغه لار چې یو وخت د قچرو لار وه، هغه لار اوس به یو لوی ترانزیتي مرکز باندې بدلیږي او د دې تولیدي مواد باید د دې ځای نه منځنۍ آسیا ته لاړ شي. دلته د افغانستان د موجوده واکمنۍ د خپلواکۍ په اړه خبرې وشي. ستانګزي صاحب انتقاد درلود چې هیوادونه غواړي چې اداره کې وضعیت څنګه ده؟ وضعیت ډیر صحیح دی. زه چې فکر کوم مستقلانه عمل یې په دې وکړه چې په دوحه کې یو لوی تړون د یو لوی زبر ځواک سره، د یو لوی زبر ځواک سره امضا کړ. هغه تړون دا وښودله چې ټرمپ ویلي چې کله زه قدرت ته ورسېدلم او سپینې ماڼۍ ته، نو زه به هغه جنرالان د وظیفو څخه ګوښه کړم. هغوی تهدید دی، د دوی دپاره لوی تهدید دی چې دوی ته وایي چې تاسې په افغانستان کې ماته وخوړله. زموږ یو شمېر افغانان وایي چې امریکایان په افغانستان کې ماته نه ده خوړلې، یو شمېر افغانان وایي چې روسانو په افغانستان کې ماته نه ده خوړلې. دا ماته دوی قبول کړله، په همدې ټکي کې قبول کړله چې تاسې د افغانستان نه څنګه راووتلی. دا یوه خبره. او دویمه خبره دا ده چې د دوی سره د میز تر شا خبرې وشولې. د دې خبرو کې دغه یوه لویه معاهده امضا شوله او هغه دغه لوی قدرتونو په مخ کې امضا شوله. افغانستان د موجوده واکمنۍ خارجي سیاست څنګه ده؟ خارجي سیاست اقتصاد محور دی، لکه څنګه چې د چین دی. څنګه چې چین د خپل اقتصاد لپاره حل ځلې کوي، چین غواړي چې افغانستان کې سوله وي، امنیت وي، سوکالي وي، د تروریزم په مقابل کې کلکه مبارزه وشي، د مخدره توکو په مقابل کې مبارزه وشي. هغه خلک چې تا وجلي دي، هغه خلک چې تا بلاس او بیخپو کړي دي، هغه ځمکې لاندې چې کوم بمونه تا کرلي دي او تیز وخت په وخت ویټوکه، هغه فضا چې تا ککړه کړې ده، نن زه تنفس کوم، نن زما په خاوره باندې سیلابونه راځي، نن زم بدبختۍ سره مخامخ یم. په مزو کې ته یې لوی بلډینګونو کې ته اوسېږي، ښه ټکنالوژي ستا سره ده، ښه اقتصاد ته لري. زه ځپلی یم، زه دې استفاده کړی یم، زه دې د سنګر په توګه استعمال کړی یم، زما د خلکو د بشر د بشري حقوقو په نوم باندې تا په ما باندې حملې کړې دي. هدف دې څوک ده؟
هم روس او هم امریکا، هم غرب هم ناتو، هم هغه څوک چې بیرغ د بشری حقوق په لاس کې نیولې دی او بیرغ د سولې او د امنیت په لاس کې نیولې دی او بیرغ په ټوله دنیا کې د ملل متحد په نوم باندې اداره جوړه کړې ده او هغه ادارې د دې لپاره چې نړیوال امنیت تامین کړي، نړیوال امنیت یې مختل کړی دی. که چیرته وګوري چې دلته مثلا د زروي وسلو په نوم باندې په عراق باندې حمله وکړله، وروسته بیا بوش ویلې چې ایم ساری، د یو ساري په ټکي باندې تالته لکون انسانان او اجل بی کور د کړل، هغه تاریخی واد دی وزه په هغه تاریخی مسکن دی د مسلمانانو، تا تیکه تیکه کو بیا د افغانستان باندې حمله وکړه، په افغانستان باندې حمله تا چی شي پالما کو د اسامه بن لادن، ته څونه کمزورې هوادی، ته چې ځان ته ضعیف هوا قوی واد وي، ته زمنګ په نس باندې څومره کمزورې چې تا په تور بوره کې ونه شوکړې، تا په افغانستان غوندې کوچنی واد کې ونه شوکړلې چې یوازې اسامه لاسته راوړي، هدف دی اسامه ساما به لاسته راوړی وی. لس کاله د افغانستان کې مبارزه وکړه، بلاخره د په بټ آباد کې لاسته راوړ، مونږ ته دې مړې وخوده، مونږ ته دې داغي ژوندې وخوده، مونږ ته دې داغي غغه حالت. نن ک چین پر نړیوال ټولنې باندې غږ کی چې تاسو دې لوګي او دې بیوزلی پر وړاندې جدي ووسی، څه باید څه وایي دغه برخې دپاره د نړیوالې ټولنې لپاره؟ شل کاله کې چې څه شوي وو، امریکا څومره پیسې راوړلې، نغدې پیسې راوړلې، بدبخته کار یې وکړ، ډېر زما افغانانو سره یې جفا وکړله، چې دې زمونږ کمزورو خلکو ته، ضعیف النفس خلکو ته، دې حسودو خلکو ته، دې په پیسو مینو خلکو ته، دې ته پیسې په لاس کې ورکړلې چې دوی دغسې پیسې کله لیدلې نه وي، دا پیسې لاس کې ورکړلې او نغدې دوی جوبونو کې واچولې، د دوی بانکونو ته لاړې، د دوی بینک بیلنس ته لاړې، دوی په خپله استعمال کړې، د دوی بچی آرامه دي، د دوی هر څه محفوظ دي. نن افغانستان فقیر دی، سړکونه نه لري، برق نه لري، ګاز نه لري، نن خلک ایران پاتې دي چې زه په 15,000 او 14,000 افغانۍ باندې څنګه یو خروار لرګی واخلم او خپلې خونې پرې ګرمې کړم. هغه افغانستان چې دلته تیل لري، دلته ګاز لري، دلته د لرګي لري، دلته هغه ځنګلات لري چې خلاصیږي، نو دا مونږ په دې بدبختۍ کې وانه شو. څه باید څه وایي د نړیوالې ټولنې او د نړیوالې ټولنې د خوانه چې کله تاسو هغه تعهدات په دوحه کې وکړل، تاسو چې کله د جنگ د لارې دلته هغه اهداف ته ونه رسیدلې، په سلامي طریقې سره باید تاسو افغانانو سره چې دوی وځپل شو، هیواد یې وځپل شو، فقر تنګ د سي سره مخامخ شولو، د حقوق بشر په نوم باندې، د بشر ټولنې په نوم باندې او د بشري حقوقو په نوم باندې تاسو باید راوړاندې شوي. اوس خو جګړه نشته دی، اوس خو امنیت دی، اوس خو دلته نور پاغه نمونه مانی چې تاسو جګړه کوله وسه غدل ته نشته دی، چې نشته دی، تا د طالبانو سره امضا کړل چې باید زما کم ارزښتونه دي، یا زما کم هیوادونه ملګری دي، باید یا زما کم غوښتنې دي، یا زما هیواد ته چې کم خطر د افغانستان نه پیخیږي هغه تاسو سره امضا کړل، چې هغه تاسو امضا شو، دا دوه خو تاسو امضا شول، دا دوه زمونږ په ګټه شول چې ته ووتلی، اشغال ختم شول او جنگ ختم شول، زما ورور وژنه ختم شول، د دوه طرفونو افغانان وجل کېدل، دا ختم شو، چې دا ختم شول را واره کوز د افغانستان سره د کومک د پاره، دا افغانستان ټوټه ټوټه کو، اوس د آبادی د پاره نه راوړاندې کیږي، د جنگ خګړې وي چې دلته بای جنگ وشي، مګر چې کله د آبادی وخرا شي، چې کله روسانو وتل، بیا د خیر په غونډه کې نه راځي چې زه د افغانستان په داخلي چارو کې ګوتې نه وام، ننم چې کله په دوحه کې د تړون وک لاړې د خیر په غونډه کې نه راځي، زه د فقیر پرې خودم، د وطن د ټوټه ټوټه پرې خودم، تا باندې به نه یوازې مسلمانان، نه یوازې افغانان، ستا خپل هیواد، ستا خپل خلک باید په تا باندې توفلانت وای. په دونکو دا مالرو بیا هم خیر الاس برهانی صاحب، یو خبره چې دلته مخ کې ستانګزی صاحب وکړل چې چین غواړي د خپل هغه ملګری وادونو په واسطه چې په سیمه کې وجود لري افغانستان مدیریت کی. نن د افغانستان موجوده وضعیت څنګه تاسو ارزوي چې چین دا کار کولی سي او کنه؟ خبره په دې ځکه ده چې اصل کې که چین دی او که نور هیوادونه دي، کله چې د بشري مرستو لپاره اواز پورته کوي یا د نورو مسایلو په اړوند باندې یا د افغانستان سره د تعامل مسله بعضې هیوادونه هم کوي، په دې کې شک نشته که د دوی دغه اوازونو ته تقریبا تر ډېره حده پورې خلک په ښه شکل باندې ګوري، اما د دوی د هر هیواد خبرې کول څرګندونې د هغوی د سیاسي او اقتصادي مسایلو سره تړلې دي، دې کې هېڅ شک نشته دی.
او کله کله دغه بشری مرستې هم دوی د یو وسیلی په شکل باندې داسې استعمالی چې د وسنی حالاتو نه چې افغانستان باندې اعتراف نه دی شوی، حالات خراب دي او ډیر زیات کړکیچنه پاس فضا ده، د اقتصادي لحاظ باندې بندیزونه دي، دا ټول هغه څه دي چې دوی ته نه فایده اخلي او د دې داسې وضعیت نه په اصطلاح باندې امتیاز لاسته راوړنه ده. او دا هغه څه دي چې چینایان هم په لټون کې دي. چینایان چې کوم شی غواړي چې په ترلاسه کې هغه د طالبانو د اوسني حاکم نظام سره د یو ستراتیژیک شراکت دی د اوږدې مودې لپاره، خو اکثریت یې باید په اقتصادي محور باندې ولاړ وي، بعضې بنسټیز پروژو باندې کار کوي، اما لا تر اوسه پورې کوم واضح عملي بڼه باندې څه نه لیدل کېږي. دوی ډیر زیات په دې هڅه کې دي چې د طبیعي زیرمو استخراج وکړي او یا که وم نه شي علالاقل دوی د کنټرنکونه لاسته واخلي، کیسه ځکه چې د افغانستان بیا د پخونه وتړلی شي، لکه د مس عینک کنټراکت چې یا عقد چې دوی اخیستی دی 14 کاله مخکې هم بې ځایه وخت تیر شو، 3 کاله اوس هم تیر شو، اوسه پورې ته کوم څه نه لیدلی کېږي. دا هغه څه دي چې دوی بیا افغانستان وتړي او بیا کولی شي چې محاکمو ته یې کش کړي. دوی د یو سیمه ایز همکاری ته هم ضرورت لري، د هغو دهلیزونو یا د هغو لارو چې د اقتصادي لحاظ باندې په دې منطقه کې دي. په ټوله کې چې سړی ورته ووایي چین د اقتصادي او جیوپولیتیک او جیو اکنامیک د پراخوالي لپاره افغانستان د یو ګیټ وی په شکل باندې غواړي چې استعمال کړي. برهانی صاحب کراسو دواړو خواو ته د چین او د غرب مسلې ته، غربي وادونو په تیرو دریو کلو کې ډیر همکاري کړې له افغانستان سره که چین او د دوی متحدینو؟ د غربي هیوادونو د چین سره مقایسه نه کیږي، نه چین په نور هیوادونو کې کوم داسې خاص دغه کړی دی. دا شاوخوا هیوادونه دي، حتی ډیر ستراتیژیک ملګرتیا د پاکستان سره و، پاکستان په ډیر بد حالت کې دی. چینایانو کوم کومکونه چې کړي تقریبا 7.5 تقریبا میلیونه دي او هغه هم د دوی د اعلان په اساس باندې دي، او ما سره خو دقیق معلومات هم نشته چې دا کوم ځای کې استعمال شوي دي. اما که چیرته د غربي هیوادونو دغه کوي نو دا پرتله نه کیږي. اما یو شی دا واضح دی چې چینایان په دې خبره باندې پوهیږي چې هر هغه تفاهمات چې د غربي هیوادونو سره د افغانستان او د منطقې په اساس باندې ونیشي، د دوی به دغه کړنې یا دغه ارادي یا دغه اقتصادي دغه چې دوی لري په منطقه کې، دا فکر نه کوم چې تقریبا هغه سی پلی کړی شي لکه څنګه چې په نورو زمونږ ګاونډي هیوادونو کې تر اوسه پورې پلی نه کړی شوی. دلته د پاکستان مسله یاده سوله. پاکستان له یوې خوا له چین سره رابط لري، له بلې خوا د امریکې پر وړاندې څنګه کېدلی سي؟ اوس پاکستان په اړه نظرونه څه دي که یوې خوا ته چین ته وګورو بلې خوا ته غرب ته؟ د پاکستان ستراتیژیک ائتلافي قوي ملګری چینایان دي، او د صنعتي لحاظه که دا د تسلیحاتي صنعت یا نور صنعتونه دي، د دې اساسي امتداد د خپله د چینایانو دی، او یا د دغه منطقې د نفوذ د تقریبا د چینایانو د نفوذ لاندې ده، او چینایان هم د منطقه کې د هند سره هم او څه دغه لري تربګنی لري. په ورته وخت کې د پاکستان استابلیشمنت ویلی یا د پاکستان بیوروکرات ټول ادارو اکثریت دغه چیلي مامورین یا دغوی بچان اکثره دلته په امریکا متحده ایالات یا په غربي هیوادونو کې لوی شوي دي. دوی در ډیره وخته پورې وکولی شو چې دغه توازن وساتي، چې خپل چینایانو سره هم د یو متوازن پالیسۍ په اساس باندې خپل اړیکې وساتي، او عین وخت کې غربي هیوادونو ته هم ډاډ ورکړي. په دغه وروستۍ وختو کې دغه اړیکه یو څه اندازه خراش شوې ده، په دې خاطر باندې چې د دوی اړیکې یا د دوی د چینایانو سره هم په ځینې موضوعاتو کې، خصوصا په امنیتي مسایلو کې یا ځینې پروژو کې چې اقتصادي په پاکستان کې دي، هغه هم هغوی ته اوس د ډاډ وړ نه دي. همدارنګې دوی ونشو کولی چې د اوسني حالاتو شرایطو کې غربي هیوادونو ته هم پوره ډاډ ورکړي. دا هغه څه دي چې اوس
پاکستان د امنیتی سیاسی او حتی د ټولو کشالو سره مخ دی. اما که چیرته دغه روستۍ د ترامپ روستۍ اداره رامنځته کیږي او د منطقې لپاره په یو نوي ستراتیژي باندې کار کیږي، نو په دې ستراتیژي کې به هم حتماً پاکستان د پامه نه غورځول کیږي، لیکن کیدای شي چې نور هیوادونو ته زیاته پاملرنه وشي په دې خاطر باندې چې د امریکا متحده ایالاتو اساسي ستراتیژي نقطه د چین د پراخ نفوذ د مخنیوي یا د بعضې مسایلو په اړوند باندې هغوی سره د تفاهماتو او یا د روسانو سره. دلته افغانستان په نننی وضعیت کې یا افغانان په عموم کې له چین او له امریکا او په عموم کې له نړۍ او سیمې څخه څه غواړي په اوس وخت کې؟ په یوازې د دې چې د خلکو نه یو څه شی وغواړو یا د خلکو آواز ته بدرګه وکړو چې چین ښه خبرې وکړلې زموږ په هکله باندې، یا بعضې غربي هیوادونو ښه وکړې، یا زموږ ګاونډي نږدې لر وکړلې، زه فکر کوم دا کوم فایده نه لري او نه کوم اساسي تحول راولي. هغه څه چې د افغانستان په داخل کې په سیاسي هیکل کې صحیح سالم او پراخه اصلاحات را منځته کړی شي او د پراخه شمول او د ټول شمول نه دا هغه ادبیات دي چې په سیاسي کتابونو کې د وجود نه لري، اما مسلک شموله هغه څه دي چې دا یو دغه دی په اوسنی دغه په اوسنی نظامونو کې او حتی په اسلامي اصل کې چې کار اهل کار ته سپارل پکار دي چې هغه د کار او دغه توانمندي ولري، دا باید هغه څه وي چې رامنځته کړی شي. دغه څه دی که چېرته په کور باندې دننه مشروعیت او ډاډ فضا او مسلکي لحاظ باندې اصلاحات رامنځته کړی شي. مننه کوم. ستا خبرې به خلک اوري، نه دا چې یوازې ته د خلکو نه څه غواړې. ستانکزی صاحب، د چین غوښتنه له نړیوالې ټولنې څخه دا ده چې تاسو باید له افغانستان سره د افغانستان د بیا جوړونې لپاره مرسته وکړي او جدي اقدامات ولري. د بیا جوړونې لپاره کوم اقدامات دي چې باید هغه څه ووایي؟ زما پند باندې خو لومړی دا د چین په دې ادعا کې تر زیاته بریده پورې دا یوه تبلیغاتي موضوع ده. یعنی دوی تبلیغات کوي چې یعنی موږ اقتصادي ګټې راوړو افغانستان ته، تاسې نه راوړئ، تاسې راسئ. در حالی که موږ باید په یو موضوع باندې چې افغانان تل غافل پاتې کیږي، هغه دا ده چې د سیمې او د نړۍ د دغه جیوپولیټیکي انقلاب چې د افغانستان شاوخوا پورې ده، په دغه باندې پوهاوی ته دوی ارزش نه ورکوي. او دوهم دا ده چې دوی دلته یو هیواد هم پرته د دې چې د خپلې ګټې نه یې افغانستان ته، که روس ده، که چین ده، که امریکا ده، دا درې واړه استعماري قدرتونه دي. دوی درې واړه د خپلو ګټو لپاره دنیا سره ویشي. نو زما په اند باندې ګورئ، چین په پاکستان کې 6 میلیارده ډالره دا د سی پیک موضوع کې دوی مصرف کړی ده، او تقریبا 30 میلیارده ډالره دوی پور ورکړی ده چین ته. نو 30 میلیارده ډالره دوی هلته د دوی موضوع پاکستان سره پرته ده. هغه نو چیرته خوشې کوي؟ یعنی ستانکزی صاحب په دغه مسله کې تاسو مخالف یا چې غوښتنه له نړیوالې ټولنې څخه شوې ده چې تاسو باید په جوړونه کې د افغانستان جدی اقدامات وکړي؟ نه نه، زه مخالف نه یم. زه د دې کې یو تضاد وینم، یو دروغ وینم په دې کې، ځکه چې هر هیواد موږ باید په دې باندې ځان پوه کړو. د افغانستان ته به په 19مه پیړۍ کې ویلې چې دلته افغانستان کې د سوریو جنګ ده. یعنی اصلي لوبغاړي نه معلومیږي، یوازې سوریې معلومیږي چې موږ یې وینو چې دلته په مبارزه کې پراته دي. که چین ده، که امریکا ده، که روس ده، موږ باید د دوی د تضادونو نه، د دوی له خلاو نه ګټه واخلو د افغانستان استراتیژیکو ګټو لپاره. زما په اند باندې دا مکته مهمه نه ده چې موږ د چین طرفداري وکړو یا د امریکا یا د روس، بلکې خپله د خپل راتلونکي وټاکو. ستانکزی صاحب، مخکې له دې چې بل سوال ته ولاړ سم، یوه دمه لرو، بیرته راګرځو. درنو لیدونکو، بیا هم بخیر الله. ستانکزی صاحب، د بیا جوړونې لپاره کوم اقدامات ډیر جدي و چې باید په دغه درې کلو کې، که هغه چین ده، که هغه امریکا ده، غرب ده، یا په سیمه کې هیوادونه دي، دوی کړی وای؟
زما پاند باندې د دې لپاره چې دلته د پانګاچونه د هیوادونو راشي او رښتیا موږ خپل دوست او دښمن وپېژنو. دلته طالبانو باندې دا فریضه دي دوی داسې دوی باید خپل دغه مشکل چې دوی لري له نړۍ سره سي مثلا دوی په رسمیت نه پېژندل کېږي. دوی باید په نړیوال سټیج کې یو داخل سي. باید له غنه ګوري چې افغانستان ته څومره مرستې کېږي. زه په دې باندې اطمینان لرم چې د افغانستان خلک هم استعداد لري او ټوله نړۍ ستارک زای سیب که چیره بیا رقابت تراسو چه تاسویل دوی ده خپل ده تازاد لمخی و بل تا ده خبری که بیا پا اغا صورت کم ده توقع که دلیسی چه دوی ده عملی اقدامات ولری؟ دوی په دې باندې خو پوهیږو چې دوی هغه ستراتیژیک اهداف د دوی چی دي. وګورئ اویا کاله کې غرب امریکا د پاکستان تر شا ولاړه وه. د څه شي ځکه د دوی مشترکې ګټې وې. کله چې امریکایان دلته له دې سیمې نه ووتله باد له دې نه پاکستان اوس یوازې پاتې ده، لکه هغه یو مزدور چې ټول بادار یو بادار هم سړلی بل بادار هم سړلی دی اوس یې چین ته لاس اچولی دی. غیر له دې نه چې دوی ته چین مرسته وکړي دوی هیڅ او بل په راتلونکي کې د پاکستان وضع وزګوري که چین رښتیا هم د اقتصادي ګټو لپاره او ډېر ښه هیواد وی له امریکا او روس نه ښه وی، نو دوی ولې په بلوچستان کې ګوري اوس دا خو استعماري مستعمرې وې پخوانۍ، دا خو متنازع فیها سیمې دي. دلته څنګه پاکستان چین سل میلیارد دلار پانګاچونه کوي په پاکستان کې؟ خو دلته د دوی هغه صداقت معلومیږي چې دوی صادق نه دي، دوی دروغ وایي، دوی استعماري قدرت دی. حتی دوی ویل کېږي چې اوس له پاکستان سره نظامي مرستې کوي، حتی خپل عسکر راولي چې دلته د چین د ګټو په ضد باندې څوک اقدام ونه کړي. نو دلته خو بلوچان پوهیږي، بلوچ او پښتانه پوهیږي که چیرې دلته چین کامیابیږي ذاتي هم پښتون ملت مړ ده او هم بلوچ. په دغه برخه کې چې د افغانستان جوړونه ده، په دې کې کوم مسایل کوم اقدامات ډیر اړین و چې باید په دغه درې کلو کې د دغه هیوادونو لخوا ترسره سوی وای چې نن یو بل ته سره وای چې باید د افغانستان دپاره موږ اقدامات ولرو؟ زما په اند باندې لومړنی دغه رسمیت پیژندل ډیر مهم سړی ده، لکه یو سړی سي ووایي زه ډیر شدید باران ده او دی بې له چترۍ نه روان ده په باران کې. د موږ چېرته طالبان خپل سر ته اول چترۍ جوړه کړي د دې لپاره چې دوی اقلا غږ یې څوک واوري، اقلا غږ یې په دې سیمه کې خلک واوري، په نړیوال ډګر کې واوري. دوی باید نړیوال سیستم ته ورګډ شي، دوی باید په رسمیت وپېژندل شي، د ملګرو ملتونو څوکۍ باید طالبان په لاس کې واخلي. صادق صاحب، دلته که هیوادونه په نړیواله کچه یو بل ته وایي چې تا ولې داسې ونه کړل، هغه وایي چې تا باید دغسې کړی وای، خپله دغه هیوادونه باید له افغانستان سره څه کړی وای د دې په ځای چې پر یو بل باندې انتقاد ولري؟ یقینا ګورئ که د تروریزم سره مبارزه یو نړیوال فورم باندې کېدله او امریکا ټوله دنیا د دې دپاره راغونډه کړله چې په افغانستان کې تروریزم دی، دلته تروریستان دي، دلته د امریکا ګټو ته دوی تاوان رسوي او نړۍ ته تاوان رسوي. دغه هغه قناعت و چې امریکایانو هم روسانو ته ورکړ، هم چینایانو ته ورکړ، هم غرب ته هم شرق ته ټول سره یو ځای کړل. حتی ډېر وړوکي وړوکي هیوادونه چې د کالونۍ په شکل کې وو هغه هم ځان سره په همدې کې ملګري کړل چې باید افغانستان په ضد باندې پراخ عملیات وشي او دا هیوادونه د هغوی هر ډول هم اخلاقي هم سیاسي هم نظامي هم جغرافیایي مرسته وکړي او ځای ورکړي چې په هغې سر کې مثلا پاکستان زموږ سره په فرنټ لاین کې هغوی تر ټولو لویه مرسته وکړله. دا دی چې اوس باید چین او روس لوی زبرځواکونه دي او په آسیا کې زمونږ د گاونډیانو په حیث باندې یادیږي. فقط دغه یو بفر زون په حیث باندې تاجکستان ازبکستان که یاد کو یا ترکمنستان چې د هغوی په منځ کې دی، نور خو د هغوی باندې پوره اثر رسوخ لري. دلته د ترهګرۍ سره په مبارزه کې هم مرسته یاد سوی، په دغه مرستو کې چې دوی کوي کوم ډول مرسته باید دوی د ترهګرۍ سره په مبارزه کې له افغانستان سره؟ تر ټولو لویه مرسته اوس چې د افغانستان سره دنیا کوي چې واقعا دوی غواړي، یقینا یې غواړي، صادقانه غواړي، غواړي چې دنیا کې ترهګرۍ او د مخدره توکو قاچاق او دا ورک شي، له منځه لاړ شي، د بشر حقوق تامین شي. افغانستان کې باید د بیا رغونې کارونه وکړي. که چینی کوي مهرباني را دي شي، که روس دا کوي کار کوي
هم زمونږ ورته غاړه پرانیستې ده یا غېږې مو ته پرانیستې ده. په دې معنا چې د افغانستان اوسنی سیاست دا اقتصاد محوره دی، متوازی او موازی دی او د متقابل احترام په بنیاد باندې ولاړ. دلته په نړیوال او سیمه ییزه کچه د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې خبره کیږي. اصل کې چا مبارزه کړې ده ترهګرۍ پر وړاندې؟ تر ټولو لویه مبارزه افغانانو کړې ده. تر ټولو لویه مبارزه په افغانستان کې او د هغې اثرات تاثیرات موږ او تاسو وینو، هم د خاورې ګاللې دي هم د خلکو ګاللې دي. فقر دلته دی، تنګدستي دلته ده، بیچارګي دلته ده. یو شمیر ملکونه، یو شمیر کړۍ دي چې هغه مثلا د ترهګرۍ دپاره کار کوي، هغه د افغانانو، د افغانستان د خلکو، خصوصا د ځوانانو، حتی د دوی د بېسوادۍ نه، د دوی د بېچارګۍ نه، د دوی د فقر او د تنګدستۍ نه، د دې ټول هغه لاملونه دي چې دا ملکونه استفاده کوي او د افغانستان ځوانان دې طرف ته راکاږي. بلاخره چیرې مبارزه غواړي سیمه او نړۍ له ترهګرۍ سره وکړي، دلته باید په افغانستان کې دوی څه وکړي؟ کومه برخه مرسته هغه کار وکړي چې نن چین غږ کړی دی؟ که زه غږ کوم، زما څونه وړه خوله ده، زما به دا غږ څوک واوري؟ نن که د چین دا غږ کړی دی، ډېر غټ غږ یې کړی دی، یعنی په لویو هیوادونو کې. که نن روسان دا غږ کوي چې افغانستان یو آئینی واقعیت دی او د ډیفیکټو په لحاظ باندې یا ډی جور چې ورته وایي، هغه سیاسي لحاظ باندې بین المللي حقوقو کې چې دا یو په رسمیت پیژندنه ده چې په رسمي توګه باندې پیژندل کېږي، یو غیر رسمي پیژندنه ده چې هغه ډیفیکټو دی. زه چې دې ډیفیکټو ته ګورم، دا د ډی جور نه پسې اخوا دی، یو په خولې نه دی ویلي. نور د دوی سفیران تبادله کېږي، د دوی رفت آمد شته دی، د دوی قراردادونه شته دی. دا قراردادونه، لوی قراردادونه او دا لوی تګ راتک د سفیرانو په شکل کې، دا د ډیجور په شکل باندې کیږي، نه ډیفیکټو. یعنی هغه چې په رسمیت دی پیژندلی، ته بهلته سفیر لیږي. مګر د افغانستان تعاملات ته وګوره چې بالکل ډیر وړاندې دي. یعنی فقط دا نه دی شوی چې یو څوک یو هیواد غږ وکړي چې ما په رسمیت پیژندلی. نو اوس باید که په دغه برخو کې چې نیوکې سوي یا غوښتنې، مثلا د بېوزلۍ په برخه کې، د فقر د له منځوړو، له ترهګرۍ سره مبارزه او بیا په عموم کې د افغانستان د جوړونې لپاره څه باید وغواړو موږ له نړیوالو نه یا سیمه کې ټولو نه؟ نړیوالو نه دا غواړو چې کوم څم چې په جنگ لاسته راوړل، لطفا اوس هغه د سورې لارې لاسته راوړئ. که افغانستان جو پولیټیک موقعیت لري، جو اکانومیک موقعیت لري، د افغانستان ته اوس د سنګر په حیث په سترګه مه ګورئ، اوس ته بالاحصار مه ویوئ. اوس دا یوه جغرافیه ده، دا جغرافیه د دې وطن د بچو په لاس کې ده. منګه ټولو ته بچی ویو، منګ نو ویو چې خلقیان د دې وطن بچی نه وو، پرچمیان نه وو، مجاهدین نه وو، نه ټول د دې وطن بچی دي. اوس د دې ډله چې پرون ستاسو په مقابل کې جنگېدله، دا یو آئینی واقعیت دی د روسانو یا د پوتین د وینا په اساس باندې، یا نن چې کوم چینایان غږ کوي، یا په ابل ورځ چې اندونیزیا رااله، مالیزیا رااله او دلته هیات راغلی وو، یا ایران غږ کوي. دا ټول هغه چیغې دي، هغه غږونه دي، هغه ګنګوسۍ دي، هغه آوازونه دي چې که دا نه یو کېږي، نو یقینا چې که په مختلفو سټیجونو باندې، مثلا پاکستان یا یو بل هیواد د ملل متحد د سټیج نه یا د ماسکو د فارمیټ د سټیج نه غږ کوي چې په افغانستان کې تروریزم دی او دلته جګړه ده او دلته د تروریزم وده کوي او زما هیواد ته خطر دی، هغې ته غږ ویو او د چینایانو غږ ته غږ نه ویو، دا خو منصفانه نه ده چې موږ ویو چې دوی خپلې ګټې لري. وروره، څوک خپلې ګټې نه لري؟ خو چین دا وایي چې که افغانستان استقلال پیدا کړ، افغانستان په رسمیت وپیژندل شو، د افغانستان چاردیوالي مضبوطه شوله او دلته زما ته لاره پیدا شوله چې د دې لارې نه زه منځنۍ آسیا ته لاړ شم، زه اروپا ته وغځېږم، زه ترکیې ته لاړ شم او زه دا خپل اموال هلته ورسوم او تجارت پیل کړم. دې کې خو هېڅ شک نشته چې دې کې د چین ګټې دي، مګر دې کې خو زما هم یو ګټه ده چې که دا چین هم غږ وکړي چې په افغانستان کې تروریزم دی، چین هم غږ وکړي چې زه د افغانستان نه په خطر کې ملکه څنګه چې پاکستان غږ کوي، چین هم غږ وکړي چې وروره دلته بیا تروریزم وده کوي او موږ ته په ډار ایستو او راځئ چې یو بله پلمه جوړه کړو. که چېرته دا غږ کوي چې د افغانستان سره مرسته وکړي، تاسو خو وعده کړې وه چې د افغانستان سره به مرستې کوئ، تاسو خو وعده کړې وه چې تاسو به د طالبانو د مشرانو نومونه د تور لیست نه وباسئ، تاسو خو دا وعده کړې وه چې د افغانستان نور د جنگ ډګر نه دی، نه دا ځمکه موږ سره دی عهد کړی دی چې زموږ خاوره به ستاسو په ضد نه استعمال
استعمالیږي. لطفا تام زما خاوره، زما فضا، زما په ضد مه استعمالوه، زما په تاوان یې مه استعمالوه. د جنګ د لارې چې څه لاسته راوړل هغه هم لاسته را نه وړل ستاسې د پوښتنې په اساس. لازه د سولې د لارې را وړاندې شه. که تا زما دا یو مخ د جنګ لیدلی دی چې ستا په مقابل کې جنګېدلی یم، زه خو د خپل هېواد دپاره جنګېدلی یم، زه خو د خپلو ارزښتونو دپاره جنګېدلی یم، زه خو د خپل شاته یو بیکګراوند تاریخ لرم د هغې دپاره جنګېدلی یم، زه د خپلو راتلونکي دپاره تا سره جنګېدلی یم. تا په ما باندې جنګ تحمیل کړی دی که یو 40% زه په دې کې ګران یم، 80% یقینا چې ته په دې باندې ګران یې. ته په کوم دلیل باندې تا ټوله دنیا راغونډه کړله په ما دې حمله وکړله؟ ته په کوم دلیل باندې روسانو چې د شورای امنیت لوی غړی وي د ویټو حق دې لرلودو، زما ګاونډی وي، په یو غریب او بیچاره هیواد باندې دې پلمه وکړله او په زرګونو لښکر دې دلته راوړ، نو دا خو قابل د توجیه نه دي. راځه اوس ما سره دلته سوله راغلې ده، بلې دلته امنیت راغلی دی. اوس چې امنیت راغلی دی، سوله راغلې ده، او هغه هم د دوحې په تړون کې د یو تړون په اساس باندې د امریکایانو سره راغلې ده. موږ د دې ظرفیت لرو چې د میز تر شا د لویو قدرتونو سره دغسې پریکړې وکړو. موږ یې د چین سره هم لرو، موږ یې اوس د روس سره هم لرو. پرونی روس چې زما په دې هیواد یې حمله کړې وه، نن ورته زه جګړه ختمه سو، جګړه ختمه اوس د سولې دپاره، د امنیت دپاره، د ټیکاو دپاره، وروره که ځان دپاره څه کې زما دپاره یې وکړه. کوم میمزرما ټوله زما وې، دغه شانتي به د افغانستان هم ځپلی او تم والله که آرامه خوب وکړې او نه په آرامه شپې تېرې. ښاغلی سید عبادالله صادق، ستانکزی صاحب او برهانی صاحب، له تاسو ټولو نه درنو لیدونکو تاوده بحثونه پر همدې ځای پای ته رسیږي. تر راتلونکي پورې مو په خدای سپارم. څه چې مو واورېده د درنو میلمنو نظرو، د خدای په امان. لیدلو مو مننه.